رور ولی اللہ ات علی مقام دے پہ اسلام کی دغستر ہدف مرام دے رور ولی اللہ ات علی مقام دے پہ اسلام کی دغستر ہدف مرام دے پہ اسلام کی دغستر ہدف مرام دے. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد، قال الله عز وجل في محكم تنزيله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. محترمو، هذا بيغام تلفزيون لدنكو أو ردنكو أو محترمو حاضرينو دغايات ما كمولو استداد الله رب العالمين په کتاب کې هغه آیات دی چې دی کې الله رب العالمین د انسانانو د پیدا کولو او د دې عالم د پیدا کولو هغه سبب ذکر کوي. الله رب العالمین فرمایي: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما د انسانانو پیریان نه دي پیدا کړي مګر دې لپاره چې زما عبادت وکړي. او علما کرام د یعبدون معنا کوي چې ای یوحدون، چې زما توحید بیان کړي دې لپاره چې ما یو وګڼي. بیا نور علماء کرام د توحید هغه تعریف چې کوي هو افراد الله عز وجل بالعباده، الله رب العالمین په ټولې بندګۍ کې یوازینی ګڼل او ټول عبادت د هغه دپاره کول بل چا دپاره نه. په دې سره څومره هغه اشتراک شرکي شیان چې وي هغه ټول تنفي کیږي، که هغه بوتان وي، قبرونه وي، همدارنګه هر هغه څه چې هغه د الله رب العالمین سره په عبادت کې شریکېدلی شي هغه تنفي کیږي. همدغه خالص عبادت دی الله رب العالمین دپاره. امام ابن تیمیه رحمه الله بیا د عبادت تعریف کوي: العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. عبادت څه ته ویل کیږي؟ هو اسم ظاهر لكل ما يحبه الله. دا هر هغه څه شي نوم دی چې هغه الله رب العالمین ته محبوب وي او هغه غوره ګڼي، هغه که اقوال وي او که افعال وي، که څوک کومه خبره کوي والله رب العالمین ته نږدېوالی پکې وي، د الله رب العالمین ته غوره وي، دا عبادت دی. لکه د الله رب العالمین رالېږل شوی کتاب، د هغه د نبی صلی الله علیه وسلم په خوله باندې موږ او تاسو ته ښودل شوي اذکار، یا دارنګه نور دا ټول چې کوم دي هغه قولي عبادتونه، دا عبادتونه دي. اعمالو کې بیا کوم چې ورته اسلامیات ویل کیږي، لکه لمونځونه، زکاتونه، همدارنګه روجي، حج، دا ټول چې کوم دي دا هغه افعال او اعمال او عبادتونه چې الله رب العالمین ته خوښ دي، او په دې باندې الله رب العالمین هغه یووالی ثابتېږي. دی وجنه علما کرامو دغه توحید چې کوم دی د الله رب العالمین یووالی دا تقسیم کړی په درې قسمه باندې، چې یو ته توحید الربوبیه ویل کیږي، او ځینې نور علما کرام ورته توحید المعرفه هم وایي، چې توحید الاسماء والصفات پکې هم داخلیږي. د الله رب العالمین یووالی او د هغه یو ګڼل د هغه په ربوبیت کې. ربوبیت څه ته ویل کیږي؟ چې الله ته دا عقیده وساتي چې دغه ځمکه او اسمان الله رب العالمین پیدا کړي، پیدا کول د انسانانو الله رب العالمین کوي، رزق الله رب العالمین ورکوي، مړه کول الله رب العالمین کوي، دا هر څه چې دا د الله رب العالمین په لاس کې دي، دې ته توحید الربوبیه ویل کیږي. دویم طرف ته د دې سره ورسره چې په توحید المعرفه کې داخلیږي، هغه توحید الاسماء والصفات دی. الله رب العالمین فرمایي: ولله الاسماء الحسنى. الله رب العالمین دپاره ښایسته ښایسته نومونه دي. په دې باندې ایمان لرل چې دغه نومونه چې د الله رب العالمین کوم دي، د هغو صفتونه چې کوم دي، دا حقیقي دي او معنا لري، او دا الله رب العالمین له خاص دي. په دې کې الله رب العالمین یوازې دی او یو دی. په دې کې په دې باندې عقیده ساتل او دې ته چې کوم په دې ایمان لرل، خو من غیر تحریف ولا تحریف ولا تعطیل. دې کې به تحریف هم نه کوي چې دې دا کوم نومونه دي په غلطه باندې وي، دې کې به تعطیل هم نه کوي چې نومونه شته او معناګانې نشته، لکه ځینې ډلې کوي. په دې سره چې کوم دی انسان هغه د الله رب العالمین یووالی او توحید چې کوم دی هغه ورباندې کمزوری کیږي. همدارنګه دریم او مهم عبادت توحید چې کوم دی، مهم قسم هغه توحید الالوهیه. ځینې علما کرام ورته توحید العباده وایي، الله رب العالمین یوازې ګڼل، یو ګڼل، د هغه عبادت کول،
او دا ډېر مهم توحید دی چې په دې کې د کال په اوږدو کې ځینې ورځې داسې راځي چې خلک پکې تیروځي. کله وایي چې دا د حسنینو میاشت ده، هغې دپاره دیګونه خاص کوي. ځینې خلک بیا ځي پیرانو ته داغونه غوښتنې کوي، ځینې ځي قبرونو ته داغونه غوښتنې کوي. دغه توحید الالوهیت او د توحید العباده چې کوم دی، د هغه سره منافات لري او دغه ورباندې خرابیږي. توحید الالوهیه، توحید العباده کې د الله رب العالمین دعا غوښتل دي، الله رب العالمین دپاره ذبح کول، د الله رب العالمین دپاره نذر کول، دا ټول چې کوم دي دا ټول په توحید العباده کې را یوځای کیږي. سفیان بن عبدالله رضی الله تعالی عنه یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایي چې د الله تعالی پیغمبره، قل لي في الاسلام قولا لا اسال عنه احدا غيرك. ما ته په اسلام کې یو داسې وینا وخیوه، داسې خبر راته وخیوه چې زما دا ضرورت پیښ نه شي چې بیا بل چا نه زه دغه پوښتنه کوم. هغه ورته وایي قل آمنت بالله ثم استقم. ته یو ځل داسې ووایه چې ما په الله رب العالمین باندې ایمان راوړی، ثم استقم، خو شرط دا ده چې بیا په دې خبره کلک ودرېږي. اخو دوی خبرې نه کوي. علما کرام وایي چې ایمان بیا څه ته ویل کیږي، څنګه په الله رب العالمین ایمان راوړي؟ بیا به وایي چې کله چې وایي لا اله الا الله محمد رسول الله، کله چې کلمة الاخلاص یا العروة الوثقى چې ورته وایي، دغه د اخلاص او د ایمان هغه کلمه چې کله ته ووایې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، کلمه د شهادت ووایې، د دې نه وروسته یو مهمه خبره ده چې هغه ایمان دی. ایمان بیا څه ته ویل کیږي؟ دا ایمان هغه اقرار باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان يزيد بطاعة الرحمن وينقص بطاعة الشيطان. يوزل خذي ذا كلمة ولا وس كلمة ده دي أغم مفهوم تشهد ده تخبر ده إقرار باللسان استاف جواب عن تا كلمة ولا مؤمن شيء أو ورسالة كم ده تصديق بالجنان بس ربا ده خبرة كم ده ده بيماني جهو ده كلمة مريختيني ويري ده ده نجد ده يوچا ده يري ده وجنا يا ده كم مفادات ده وجنا او ورپسې چې کوم دی عمل بالارکان، بیا چې الله رب العالمین تا باندې څه مقرر کړي هغه ټول به بیا په خپلو جوارحو ستا چې کوم اعضاوي د جسم په هغو باندې عملي کوي، که هغه قولي په ژبه باندې، که عملي د بدن په نورو غړو باندې، دا به خامخا بیا ته عملي کوي. يزيد بطاعة الرحمن، څومره چې د الله رب العالمین اطاعت کوي ستا د ایمان به ورسره زیاتیږي. وينقص بطاعة الشيطان، او کله چې د الله رب العالمین اطاعت پرېښودو دا ایمان به ستا ورو ورو کمزوری کیږي. او موږ تاسو ته دا معلومه ده کله چې یو څوک د الله رب العالمین عبادت پرېږدي په خواهشاتو ورپسې ورپسې کیږي، موږ او تاسې په خپل ځان کې یو سړی عملي کولی شي چې د هغه الله رب العالمین سره تعلق کمیږي د ګناهونو په زیاتېدلو باندې، دې سره ایمان کمیږي. کله چې الله رب العالمین سره تعلق زیاتیږي، د الله رب العالمین دپاره عبادت کوي، نو دې سره ایمان قوي کیږي او د هغه لذت د خوا او لذت چې کوم دی د ایمان او د عبادت هغه سړي ته حاصلیږي. نو دغه د توحید هغه مهمه فایده هم ده چې کله یو څوک الله رب العالمین په صحیح طریقې سره وپېژني، د الله رب العالمین توحید په صحیح طریقې سره وپېژني، نو هغه به دا عبادت بې خوند ورکوي، د الله رب العالمین یووالی به ورله خوند ورکوي. هغه چې کوم عبادت کوي نو په دې باندې کوي چې زه داسې یو چا عبادت نه کوم چې سبا له زمانه په شا کیږي، بلکې سبا له ما د جهنم نه خلاصوي او جنت ته مې بوزي. دا یو څو لنډې خبرې وي توحید په باره کې. الله رب العالمین دې بیا اول ما له د عمل کول توفیق راکړي، بیا ټولو لیدونکو اوریدونکو له دې بیا الله رب العالمین د عمل کول توفیق ورکړي. وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإسلام كده غصت أدب مراندي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عزت مندو مسلمانانو، قرآن مجید کی په سورۃ فاتحه کې یو آیت دی چې هر ورځ په هر رکعت کې دا تلاوت موږ کوو. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم. چې ای رب، ما پر صراط مستقیم او پر صحیح لار باندې برابر کې، ما ته توفیق راکې چې زه پر دې اسلام او ایمان باندې قائم او دائم یم. دا ډیره مهمه مسله ده، خصوصا په نن زمانه کې چې هغه د فتنو دور دی او انسانان د دین سره ورځ په ورځ لرې کیږي او مختلف قسم د دنیا ابتلاءات امتحانونه دي، داسې امتحانونه دي چې هغه د انسان د دین سره تعلق لري. په دې دور کې تر ټولو مهمه خبره دا ده چې انسان سره همیشه دا یو فکر او دا سوچ وي چې څنګه زه د خپل دین حفاظت وکم، څنګه زه پا
پر دی اسلام او پر دی ایمان باندې قائم او دائم اوسم. زکه د دنیا د انسان په ژوند کې د ټولو څخه مهم شی چې دی هغه استقامت دی، چې انسان پر دې دین باندې داغسې مستقیم پاتې سي، باقی پاتې سي. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، پر تاسو باندې دې مرګ نه راځي مګر په دا حالت کې چې تاسو پر مسلم په تاسو کې اسلام او ایمان وي. دې د وجې سه زه به مختصرا هغه ځینې اسباب ستاسو مخکې ذکر کوم چې په هغه باندې الله رب العالمین د انسان د دین حفاظت کوي. په دې کې د ټول څه مهم سبب چې دی هغه د انسان همیشه دعاګانې کول، دا ډیر مهم سبب دی. دې د وجې سه چې هر وخت به رسول الله صلی الله علیه وسلم د کوره سوتی نو دا دعا به ویله چې اللهم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او يظلم علي او اجهل او يجهل علي. اي رب تزما حفاظت وكي تزا يا خبل بلار سم يا بلسوك بلار كم. نو دي دا وجسا انسان بها من شخ بل دا عدد جوري چې دا دب دا الله رب العالمين سر تعلقي دي با دعاقانكي دي با دا اغا وقتوكي الله رب العالمين تلاس بورتكيش باكي الله رب العالمين دا انسان دعاء قبلي وقال ربكم ادعوني استجب لكم. او كم انسان چې اغا دعاء كي الله رب العالمين دا حفاظتك. دي دا وجسه حديث دي چې هغه دعاء چې رسول الله صلى الله عليه وسلم بدر طول زياته كولا اغا دا دعاء وچ يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اي هغه ذات چې دغه په لاس کې د انسانانو زړه دي تزما زړه پر دې اسلام او پر دې ایمان باندې مضبوطه کې. بهترین عمل هغه دا دی چې انسان ایمان راوړي او بیا پر هغه باندې استقامت وکړي. دغه دوم سبب چې دی هغه دا دی چې انسان خپل تعلق د قران مجید سره مضبوطه کړي، د دې تلاوت ډېر کوي، د دې کې فکر کوي، سوچ کوي، تدبر کوي. بلکې د قران مجید د نزول مقصد چې دی هغه تدبر دی، هغه دا دی چې انسان په هغه کې سوچ وکړي، فکر وکړي. او دا هغه کتاب دی چې په هغه کې هدایت دی. قران مجید هغه کتاب دی چې په هغه باندې انسان خپل تعلق د الله رب العالمین سره برقراره ساتي، خصوصا د فتنو په دور کې. اوس زمانه د فتنو دور دی. ابل ورځ دا یو مرګری دا میسج کړی و یو ګروپ ته، نو دا ډېر ښه راته ولګېدی. نو ځکه ول یو کس هغه د یو عالم نه پوښتنه وکړله چې د سلفو د پخوانیو خلکو تعلق د قرآن سره څنګه و. نو هغه ورته وویله چې کله څنګه چې نن سبا زموږ تعلق د موبایل سره دی، چې د خوبه سره پورته شو اول هغه شی چې هغه ته زموږ لاسته راځي هغه موبایل دی، چې بیدیږو اول هغه اخرنی هغه کار چې د هغه سره د زموږ تعلق پاتې کېږي هغه موبایل دی. دې د وجې سه قرآن مجید پاتې شو. نو قرآن مجید په دې کې هدایت دی، دې باندې انسان ایمان زیاتیږي. دې د وجې سه به قرآن مجید د قیامت په ورځ باندې شکایت کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم به شکایت کوي، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، کله اوس چې انسانانو پریښی دي. د دې شکایت به رسول الله صلی الله علیه وسلم کوي. دغسې بل مهم سبب چې دی چې په هغه باندې د انسان ایمان مضبوطه کېږي هغه د انبیاو قصص، د هغو واقعات، دا اورېدل، دا ویل، دا ډېر مهم دی. الله رب العالمین فرمایي لقد کان فی قصصهم عبرة لأولی الالباب. دې د وجې سه که موږ مکی سورتو کې خصوصا وګورو ډیر داسې واقعات دي د انبیاو چې
الله رب العالمين قرآن مجید کی رسول الله صلی الله علیه وسلم تا ذکر کئی یوسف علیہ السلام واقع اسول د موسی علیہ السلام واقع اسول د ابراهیم علیہ السلام واقع اسول د یونس علیہ السلام واقع اسول او داس و د صد پاره د قصص او د واقعات د ذکر کو لنثبت به فؤادك استاد از ردر مضبوط کو زکه انسان چې کم اخستل اغه د انسانیت سکی د قدوات سکی اغه د بل چا سنکی د غسی مر مخته د صحابه کرام و رضوان الله علیهم اجمعین او بهترین تاریخ پروتی د غسی د تابعین او د پروتی د غسی د تبی تابعین او د پروتی د غسی د محدثین او د پروتی د غسی د فقها او د علما او د او په دې باب کې مستقل کتابونه لیکل شوی دی السیر والتراجم حافظ ابن الذهبي رحمه الله یو بهترین کتاب لیکل دی سیر اعلام النبلاء دا غسی متقدمین و متأخرین و تاریخ بهترین کتابونه لیکل دی دا ټول د دې د پاره چې انسان په دې باندې خپل د دې واقعات وایي نو د به ایمان مضبوط سي چې هغه د دې اسلام و ایمان د پاره کومې قربانیانې ورکړې وې چې بیا هغه قرباني او د دې اسلام د پاره زه هغه عمره کوشش او جد و جهد وکم الله رب العالمین دی زموږ ستاسو د ایمان و اسلام و د دین حفاظت وکي هذا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین په اسلام کې د غست ادب مرام دی په اسلام کې د غست ادب مرام الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد عزت مند و ناظرین الله جل جلاله چې کله انسان ته یو سعادت نصیب کی یو خیر ورته نصیب کی او د دین په کارینو باندې رواني د الله تعالی عبادت کوي یا علم حاصلی یا مسلمانانو ته د دین لارې ښی د الله د لارې دعوت کوي نو دا شیطان دا کوشش چې په یو نه یو طریقه باندې دا مسلمان د دې لوی خیر نه محروم کی ډیر کله شیطان داسې خلکو ته د تکبر او د لویې لاره انتخابوي د تکبر په وجه باندې د انسان اعمال تباه کیږي د یو بل مسلمان سپک ګڼل ولو که هغه ډیره عادي زندګي ولري هغه ته په کمه باندې کتل خپل ځان په هغه باندې بهتر ګڼل دا د مسلمان په زړه کې د انسان په زړه کې د تکبر د پیدا کېدو یو سبب ګرځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای جندب بن عبد الله رضی الله عنه روایت کوي وای رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل قال رجل والله لا يغفر الله لفلان یو سړی دا خبره وکړه چې زما دې په الله قسمی چې الله جل جلاله پلانی ته مغفرت نه کوي نو چې الله جل جلاله وفرمایل من ذا الذي يتألى علي دا څوک دی چې دا په ما باندې قسمونه خوري او دا وایي چې الله اغفر لفلان چې زه به دې پلانی ته مغفرت نه کوم اني قد غفرت له واحبطت عملك الله تعالی وفرمایي چې یقینا ما دغه انسان ته مغفرت وکړ دته مې بخښنه وکړه او ستا عمل مې برباد کړ یعنې د ډېر یو کم عمل او د ډېر یوې کمې معمولي خبرې په وجه باندې انسان د ډېر لوی خسارې سره مخامخ شي د دې په وجه باندې چې دی د یو خیر په کار کې مشغوله دی او دته الله جل جلاله ډېر لوی خیر نصیب کړی دی خو دا خیر په ده باندې د شیطان نو پیرزو د دې وجه نه شیطان د یو خوپیه دروازې نه د ده د دې عمل د بربادولو دپاره راغی نورو مسلمانانو ته پسپکه یو سړی دی هغه به مثلا په ګناه کې ګرفتاری یو سړی دی هغه به په داسې یو زندګۍ کې هغه وخت تیری چې هغه به ډېر دینداره نه معلومیږي په کار دا ده چې هغه ته موږ پسپکه باندې ونه ګورو امر بالمعروف او نهی عن المنکر وکړو په صحیح طریقه باندې په حکمت باندې په هوښیارۍ باندې په نرمۍ باندې د الله دین ته خلک را اوبلو
او د یو مسلمان د بل مسلمان سپک ګڼل د دې نه موږ ځان وساتو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو مسلمان د بل مسلمان ورور دی، دا هغه سپکاوی به نه کوي، په هغه باندې به ظلم نه کوي، ظالم ته به هغه تسلیمی نه. د یو مسلمان د بل مسلمان عزت کول په دې باندې د مسلمانانو په منځ کې محبت او ورورګلوي قائمیږي. د دې په وجه باندې انسان د استهزا نه بچ کیږي. الله تعالی فرمایي چې تاسو په یو بل پسې مسخرې مه کوئ، یو بل پسې سپکې سپورې مه وایئ، یو بل ته په سپکه سترګه باندې مه ګورئ. لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم. کیدای شي چې دغه څوک چې ته پسې مسخرې کوې، کیدای شي چې دا څوک چې ته ورته په سپکه سترګه ګورې، دا ستانه د الله په نیز باندې غوری. نبی صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې چې ما بیان کړ، د یو چا د سپک ګڼلو نه، یو چا ته په حقارت باندې د کتلو نه انسان منع کوي، مسلمان منع کوي. ځکه چې دا حالات ټول د الله په نیز باندې مستور دی او پټ دی. کیدای شي چې الله جل جلاله د هغه خاتمه ډیر په یو اوچته طریقه باندې راولي او هغه د موږ استاد نه بهتري. د دې وجنه په دې مسایلو کې ډیر لوی احتیاط پکار دی. الله جل جلاله دې د عمل کولو توفیق مونږ ته نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. رور ولی هوت علی مقام دے په اسلام کې د غستر هدف مرام دے. رور ولی هوت علی مقام دے په اسلام کې د غستر هدف مرام دے. په اسلام کې د غستر هدف مرام دے. یو مسلم د بل مسلم په حق رور دے. یو مسلم د بل د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.